درنو هیوادوالو ملګرو او په ځانګړې توګه مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله. خدای دې ټول جوړو سلامت یاست. عزیزانه کې همې حالا مره تماشا میکنو، سلام و درود به شما هم. صبر چې مالی ډېره مده پس مو احوال واخلم، او نن راسره زما معشوقه هم ده، زما هرمونیا زما معشوقه ده. نو څوک چاته ګران وي هغه ته ناز ورکوي، تاسو ما ګران یې نو مالې چې نن مو په یو نیمې زمزمې نازوم. ملګري کمنټ کوي، تشکر، مننه، وعلیکم السلام. څه حالونه دي، څه خبرې دي؟ دا دوه ورځې په کمنټ او مسجونو کې راته ملګرو لیکل چې یاره لکه په دې شکمن وم کنه چې دا پیج زما نه دی. نو بیا ځینو پکې لیکل چې جاوید خو نه یې، نو خیر بیا هم ډېر ښکلی انځور. نو مال چې زه راشه او تر څو دوی ته هم دا یعنی معلومات به ورته وشي چې دا پیج زما خپل دی او تاسو له ما سره یې او زه له تاسو سره یم. نو خدای مې جوړ سلامت لره. یو څو بیتونه غواړم درته زمزمه کوه. البته دا غني خان یو بیت دی، ډېر ښکلی دی. دخابه دنن هر سړی ولی دے، کلک ایمان په مې خدکه معلومیږي، دخابه دنن هر سړی ولی دے، کلک ایمان په مې خدکه معلومیږي. په مرګ دې نمري جانان خوږ دے، پرنس دې پروت وي چې پښتنې ته ورځم. دا ټپه هو ټپه ده، خو زما له خوا د پیغام په بڼه واخلئ، ځکه چې دا ژوند ډېر لنډ تنګ دی، رنځورې دي، مرګونه دي. بیا په دې قاتل دور کې، قاتل زمان کې، زه به خپلو ملګرو تاسو ته وایم چې خلکو له یو بل زاری گئی، یو وخت دنیا فانی دار مانی باپا تیشو، یو سب مر گئے دے ارمانی باپا تیشو. لایق صاحب سره ناست وم، خدای دې ژوندی دې تر ډېره، تاسو مرته امین وایي په خپله دعا کې. نو هغه راته یوه ټپه را یاده کړه، راته ویښ متله وایي، دغه ټپه ډېره پخوانۍ ده او ډېره ډېره ښکلې هم ده. اې د پښتانه اصیلا پاتا اے، یو زما پخل دے لاس نے او چھپ دیکھلم، یو زما پخل دے لاس نے او چھپ دیکھلم. دنو آدھا یوی خزی یا دیوی پیغلی دا پختنی خزی دا پختنی پیغلی، او غا مجبوری خیی چې د پښتانه پت دومره سیل دی، دومره درون دی،
چې ډېر غوښتنې نشي کولی هغوی د پښتانه اصیله پته زما په خوله دې لاس نیوغلی دي کړم هر ټپه کې ډېر یعنی ډېر قوي تصویر وي واقعا او ټپه زما تر ډېرو نورو څومره لکه د غزل سبق دی که د سندرې دي یا نورې شیانې دي چاربیت دي روایت دي بغتې دي زما د ټپې سبق ډېر خوښ دی لکه دا اوس واورئ څومره ښه ده چې ژبه په خوله کې معشوقه ده یوه چیغه خي وزي معشوقه بربنډه شینه یوه چیغه خي وزي معشوقه بربنډه شینه دې تور ته دبلا جانان مړی کژوندا استا تر کوټه می تیر وی استا تر کوټه می لاس تړلې تیر وی نا کزم مخبل جانان سړې وې ننګال سه وو حیران سه پسړې مو سه وینم چې راغلی ټول بلګری سړي مشه کز مخبل جانان سړې وې زب زبل ډولې ثولې ور ختم نصیب څخانې دیو کړې میان پوچایم وگا چاہتا ویر کوام ہیلا دس دنات سمو دغا بدل شوی بی طبیعت ہم جوڑ شوی بی موسیقی نو یو حالت لری چی چیر تا موسیقی بی یا خو چی خیر پاس لگی دا دب دے دا خو دے دے خو خون کی ورسر بیا پسان کی موسیقی اگر شاید چی غمجن زړونه یعنی تسکینوي ورته خوشحالي ورکوي دې خبرو سره اختلافات ډېر دي ځکه دا هر چا خپله نظریه ده او دا د ننګیال صاحب یوه خبره ده وچې ده نو خدای جل جلاله چې دی دا هر انسان د خپل نظر نه او د خپل درک نه یې پېژني یعنې داسې نه ده چې ټول انسانان خدای تعالی یو ډول پېژني دا موسیقي هم دغسې ده څوک یې څنګه بولي او څوک یې څنګه بولي خو زما لپاره دا یو یعنی نیغه او سمه او پاکه لاره ده او څومره زما پلویان دي هغوی هم په دې راسره معنا کوي ډېره زیاته مننه ملګرو ستاسو کومنټونه راځي ښایسته ښه ډېر ډېر خو ځکه سندرې درته وایو نو کومنټ رانه بیا پاتې کېږي نن مې بس هسې درته بیا داسې ومالیزه له دې خپلو ملګرو سره بالخصوص خپلو پلویانو سره مینهوالو سره په ژوندۍ بڼه موسیقي هارمونیا ځینې مصري مصري ټپې ځینې ښکلي بیتونه د لوی ښکلو شاعرانو هغه حیات دی او که مړه دی خدای دې وبخښي نو داسې مې د طبیعت نه را جوړ شو دا خالق زیار صاحب یو څو بیتونه درته زمزمه کومه خو به مشي همی بیره ده ساتلې همی ټال دې راشستا لیونه او سم پخبل حال دے دا سی زر تری جوڑ کی یو چ کل بل چ تبوائے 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 زڑ میں خٹ یار کلال دے ستاد پنجو پسر تل مزڑ پری باسی
اے مشران وای چی قبر لزمال خالق زیار سے خدایو بخی دغیو شیر بازار میں نکڑے ما کرم نہ خدیر دی ټول خولی دی بازار زما جوړ درپلو ته دی ستاد پنجو پسرت لنے زڑ پری باسی مشران وائی چی قبر لزوال دے یو دمینے پسر جی گشم لگرزی کپنو رشت منے شی زیار کنگا زیار سے وے چھ مونگ سر فقط دامین دا چھ داس جگہ شم لوڑو کہنے کاز تلاو پیسی چھ دانو لرو بے کنگا لیو خدا دیو بخی پیر سے